کورل ډرا کې زمونږ یو دوه لیکچرز مونږ اخیستي وو. یو خو مونږ د کورل ډرا شارټ کټس باره کې خبره کړې وه، بیا زمونږ د کورل ډرا شیپس باره کې خبره وکړه، کلرز باره کې خبره وکړه که نه، او زمونږ د کورل ډرا سایزز باره کې خبره وکړه. اوس کورل ډرا مونږ سره دوه قسمه ټیچ کوي که نه، بلکې دوه قسمه د دې زده کولو دوه طریقې دي. یو مونږ سره دا میتډ دی که نه، کورل ډرا مونږ سره دوه میتډز دي که نه. یو مونږ سره د دې یو میتډ دی، هغې ته پروفیشنل یعنی پریکټیکل سیکشن ورته ویلی شي، چې ته پریکټیکل یو ډیزاین جوړ کړې او خپل کسټمر له ورکړې. یو مونږ سره دا کورل ډرا دی، او یو مونږ سره کورل ډرا داسې چې ته ټیچینګ پرپز دپاره زده کوي. نو څوک چې ټیچینګ پرپز دپاره زده کوي نو هغه بیا ډیزاینینګ نشي کړی، او څوک چې سپیشلی ډیزاینینګ دپاره زده کوي نو هغه بیا ټیچینګ نشي کړی. کلیر شوه؟ نو موږ به داسې کار وکړو چې موږ به پریکټیکل پورشن هم فالو کوو، ټیچینګ پرپز هم فالو کوو، دواړه به فالو کوو که نه. ټیچینګ پرپز مطلب دا دی چې بس دا فایل او ایډیټ ویو دا مین یوز دي، دې باندې به هم لږ ډېر ځان پوهوئ تاسو، او ورسره چې کوم دی موږ به ډیزاینینګ هم جوړو. ډیزاینینګ جوړولو لپاره اول ټول نه امپورټنټ خبره دا چې تاسو دې ټولز باندې ځان پوهوئ. لکه ټول کار چې کوم دی دا دې ټولز دي، نور دا بقایا چې کوم کمانډس دي بس پنځه شپږ کمانډس دي دا په ډیزاینینګ کې استعمالېږي، نور دا ټول موږ سره ټولز کار. ګوره اول موږ سره یو ټول دی، هغې ته موو ټول ورته ویلی شي یا پیک ټول هم ورته ویلی شي. دا پیک ټول موږ سره درې کارونه کا. یو موږ سره دا کار که چې یو موومنټ کا، یو آبجیکټ له موومنټ ورکړه. بل موږ سره دا کار که چې ریسایزینګ کا. ریسایزینګ مطلب دا چې یو آبجیکټ غټول شو وړوکی، او بل موږ سره دا کار که چې سلیکشن کا. لکه تاسو وګورئ زه دې ځنې یو ریکټینګل اخلم داسې که نه، دا موږ سره یو ریکټینګل شو داسې. اوس دا ریکټینګل زه چېرته سلیکټ کوم نو سلیکشن دپاره به زه دې ځای نه څه راخلم، زه به موو ټول راخلم. چې کله دا ریکټینګل زه سلیکټ کوم نو دې ځای نه به زه موو ټول راخلم. یو خو موږ سره د دې فنکشن سلیکشن شو، بل فنکشن موږ سره دا دی موومنټ. وګوره چې ته یو ځای نه بل ځای ته ډېر په اسانه باندې دا آبجیکټ موو کولی شي، او دا موومنټ څه په ذریعه باندې شي، دا د پیک ټول په ذریعه باندې شي. او بل ریسایزینګ دی. وګوره دغه کې داسې نوډز راغلي که نه، د خانو ته نوډز ورته ویلی شي، دې نوډز نه تاسو د دې سایز زیاتولی شي. نو وګوره موږ سره ریسایزینګ فنکشن هم پرفارم کوي، سلیکشن فنکشن هم پرفارم کوي، او موومنټ فنکشن هم پرفارم کوي. بل یو کمانډ دی، بل یو ټول دی موږ سره، هغې ته شیپ ټول ورته ویلی شي. دا وګوره شیپ ټول، شیپ ټول څه لپاره استعمالېږي؟ دا موو ټول دا په کورل ډرا کې 100% استعمالېږي، 100 دا به خامخا استعمالېږي، او دا شیپ ټول چې کوم دی دا 90% استعمالېږي. لکه دا دې لپاره استعمالېږي که نه، که تا ته یو کس وایي چې یاره ما یو شیپ جوړ کړه، او هغه شیپ چې کوم دی تا سره په دې کورل ډرا کې ریډیمیډ نشته، یا دا داسې یو شیپ دی چې تا ته په نټ باندې هم هغه شیپ نه میلاو، نو آیا ته به هغه شیپ کوم ځای نه بیا جوړوې؟ هغې شیپ دپاره موږ بیا شیپ ټول استعمالوو. لکه وګوره که دې ځای نه زه یو ریکټینګل داسې ډرا کړم که نه، لکه دا ما سره یو ریکټینګل دی، دا ریکټینګل ما دې ځای نه ډرا کړم، او دې نه بعد زه دا شیپ ټول واخلم. په شیپ ټول کې دوه پوینټس دي، یو پوینټ دا یو ویت کرفس دی او بل ود آوټ آف کرفس دی. ګوره کرف ویلی شي مطلب دا چې کوم سایډز دي که نه، دا سایډز یو بل نه مختلف راوستل. لکه تاسو وګورئ دې ځای نه که نه، که زه دې شیپ باندې کلیک کړم، شیپ، او زه دغه سایډ، وګوره دا سایډ دی که نه، دې سایډ له زه چېرته موومنټ ورکوم داسې، نو ګوره په دې ټولو سایډو کې به چینجز راځي داسې. صحیح؟ نو ټول سایډس کې چینجز راځي که نه. بیا وګوره زه دې ځای نه داسې شیپ ټول راخلم، دا شیپ ټول دی، شیپ ټول مې راوخېسته که نه، دې ځای نه دا فسټ نمبر زه دغه کې چینجز راولم، دې ځای کې وګوره دې ټولو سایډس کې چینجز راځي. تاسو وګورئ که دې ټول سایډس کې چینجز راغله که نه، دغه مطلب دی ویت کرفس، چې یو سایډ چینج کړي دا نور به اټومیټیکلي چینج کړي، چې دا یو سایډ زه ټیک کوم داسې، وګوره دا نور اټومیټیکلي ورسره ټیک شي. او کنه دې نه ته یو خپل شیپ جوړول غواړئ نو کنټرول کیو ود آوټ آف کرف شارټ کټ دی، کنټرول پلس کیو، او شارټ کټ ته نه زده کېږي ارینج ته راشه او دې ځای نه وګوره کنورټ ټو کرفس.
شته کنه کنټرول پلس کی وی شاته دا به کرفس ته کنورټ کړي او څوګره ته دا سایډ دی دا سره دا سایډ صرف همدغه سایډ موومېنټ بشي داسې هغه بل سایډ موومېنټ نه شي کېدلی ګوره دا نور سایډس په خپل ځای باندې پراته نو دې نه ته اینی شیپ جوړولی شي تاسو اینی شیپ دی نه جوړولی شي خپل چایس مطابق که نه وګوره دې باندې زه ډبل کلیک کوم دا لږ داسې موو کوم کلیر شو دې باندې به ډبل کلیک کړ د دې ډېر فنکشنز دي موږ سره هغه ټول فنکشنز یاد کوم او دې باندې به ډبل کلیک کوو ګوره دا همداسې موو نو چې کوم یو شیپ تاسو خوښي که نه هغه شیپ تاسو اټومیټیکلی دې نه تاسو جوړولی شي چې څنګه شیپ تاسو جوړول غواړئ هغه شیپ تاسو دې ځای نه جوړولی شي کلیر شوه بس صرف کلیک ورکو او دا ابجیکټ دا ریکټینګل چې کوم دی یو ځای نه بل ځای ته موو اوس دغه کې تاسو ټیکسټ هم کړی شی ډیزاینینګ لپاره تاسو هر څه دلته لیکلی شي بیا که تاسو دا شیپ چېرته نه استعمالوئ که نه لږ اوس زه دې موو ټول ته راځم وګوره د دې یو بل فنکشن ورته وکوم سی فار ایگزامپل تاله یو کس له کارډ راوړي که نه او تا ته وایي چې په دغه کارډ کې چې کوم څومره فنډ استعمال شوی څه قسمه ټیکس په دې کارډ کې شوی هماغسې ټیکس ماله دلته راوړی نو کیدای شي چې تا سره هغه فنډ کمای راشي هغه فنډ چې کوم دلته دی که نه تا سره په دې کورل ډرا کې نشته هغې لپاره به ته څه طریقې کار کړې هغې لپاره به ته دا طریقې کار کړې چې دا کارډ به اول سکین کړې چې کله کارډ سکین کړې نو کورل ډرا کې به راشي سکینر مشین بار سره یې که نه په هغې باندې به سکین کړې د کورل ډرا کې به راشي او د شیپ ټول په ذریعه باندې به هغې نه یو کاپي واخلې لکه وګوره څنګه ښه زه د ټیکسټ ټول ته راځم د ځای نه ټیکسټ ټول او دلته ما ولیکل اے مو ولیکل سی فار ایگزامپل وګوره اے مو ولیکل که نه دا سایز مې لږ زیات دی داسې او دې له ما یو ډیزاین ورکړ سی کومیک سینس مو وله ورکړ دا دی نو سر دا یو ډیزاین لکه فنډ سټایل دی دا که نه دا مو وله ورکړ دې ځای نه زه غواړم چې همداسې همدغه سټایل کې دا زه چېرته یو بل ځای کې یوز کړم اوس دا خو تا سکین که دا ایگزامپل زه حالا کوم که نه دا خو ستا سکین که دا خو هغه کارډ باندې الریډي شته ته غواړې چې همدغه فنډ نه ته یو کاپي واخلې او بل کارډ کې استعمال کړې نو هغې لپاره به ته دې ځای نه سره واخلې دې ځای نه به شیپ ټول ته واخلې داسې نو ګوره دا شیپ ټول ښکاري که نه دا بس دې شیپ ټول باندې به دې ځای نه کلک کړي داسې کلیر شو شیپ ټول به واخلې اور شیپ ټول نه بعد دا به څه ته کنورټ کړي ارینج ته به راشي او دې ځای نه کنورټ ټو کروس خو یو خبره بله به ځان سره یاد وساتئ وګوره دې ځای لکه دا خو سلیکشن ما وکړو زه اوس دې نه یو کاپي اخلم که نه نو کاپي لپاره به زه دې نه یو ریکټینګل به راسې راوړم دا ریکټینګل او دا ریکټینګل چې کوم دی دا به بالکل فکس راولي دې سره داسې وګوره هغه سایډ به هم داسې فکس راشي دا بل سایډ به هم دلته فکس راشي داسې او دا سایډ به هم فکس راشي بالکل فکس راغی که نه اوس به تاسو راشئ دې ځای نه شیپ ټول به واخلئ او شیپ ټول نه بعد ارینج ته به راشئ کنورټ ټو کروس وګوره دا ریکټینګل نه دا ریکټینګل پوزیشن به اوس برابر دی دلته ریکټینګل پوزیشن به برابر دی وګوره دې ځای نه دې باندې ډبل کلیک که داسې ډبل کلیک دې لاین باندې به ډبل کلیک کړي دا به داسې موو کړي دغه ای سره به بالکل فکس راولي داسې کلیر شو دلته ډبل کلیک څومره ماوس فاسټ یا عمره به تیزۍ سره کار شي دا کنټرول زیډ کوم وګوره صرف زه ډبل کلیک استعمالوم که نه نور څه نشته کلیر شو بیا دا سایډ نه دا سایډ وګوره دا سایډ به داسې وګورئ ښکاري که نه دا به داسې
دا به تاسو پریکټس کړئ ښه څومره مو پریکټس ډېري او هغومره به صحیح کار کولی شئ بل وګوره دلته یو ریکټینګل کار دی که نه دې ایریا باندې دلته هم ریکټینګل وخت داسې وګوره دا ریکټینګل شو او دا به هم ارینج ته راشي کنورټ ټو کروس دا به مو سیټ دا به فکس راولئ کلیر شو اوس وګوره دې ځای نه دا دواړه به سلیکټ کړي شیفټ سره دواړه به سلیکټ شي او بل خو بیا دا هم چېرته سلیکشن نه وشوی وګوره دلته موږ سره یو آپشن دی کمباین ورته ویلی شي که نه دا به سره کمباین کړي خامخا زه دا آپشن دلته ګورم کمباین په نوم باندې دلته یو آپشن وګوره فی الحال دا به داسې موف کړئ دا به هم ډریګ کړئ وګوره کاپي تر ویستل شو که نه دې باندې به کلیک کړي دا به هم دې ځای نه ډریګ هماغه ای چې کوم دی کارډ والا ای به په خپل ځای باندې پاتې شي بس راشه دغه ای دا ډیلیټ کړی ځای نه بس دې ته ضرورت نشته زمونږ دې ای ته ضرورت دی وګوره یو کاپي مو تر ویسته هماغه ای داسې به تر وباسي بیا به دې ځای نه کاپي وکړي دا به کمباین کړئ سره وګوره کنټرول زیډ کوم یې داسې دا به هم کلیک کړي او دې ځای نه به کمباین کړئ کمباین مطلب دا دا خو دوه ریکټینګل شو که نه دا ځان ریکټینګل دا ځان لا او ای خو یو لفظ دی دا به ټول سره کمباین او کمباین نه بعد تاسو اینی کلر دې ځای نه ورکولی شئ نو وګوره چې کوم سټایل هلته و هغه سټایل اټومیټیکلي تاسو دې ځای نه جوړوئ کلیر شو بل بیا داسې لکه تاسو که چېرته یو لیټر پیډ جوړوئ که نه لیټر پیډ موږ سره سټایل سایز یې موږ سره څه دی 7.5 خو تاسو به دې ځای نه یو ریکټینګل به تاسو خامخا ډریګ کوئ داسې دا ریکټینګل د دې سایز موږ سره څومره دی 7.5 دی که نه 7.5 او 10.5 دا یې موږ سره سایز دی او دا به انټر کوئ نو ګوره دا موږ سره د یو لیټر هیډ یا لیټر پیډ موږ سره یو سټایل هغه سایز دی 7.5 पे हाइट थे और 10.5 पे वेट दिना बाद तासु बा अगर एड्रेस वो कतले ही दासी का ना ऊपर ऐसे से नहीं और रेक्टेंगल अकल दास दिल ताखिरी की एड्रेस रागले ही करे चाहिए राशा देसे ना ए रोकला उधर टेक्स्ट ऊपर टेक्स्ट की माउलिकल से लंडिकोतल इंस्टीट्यूट ऑफ हाइट डम او دا سایز مده ځنه سلیکټ کړو دله سایز هم لږ زیات ومه داسې او دا مده ځنه اټالیک مو که داسې وګوره داسې کلیر بل وګوره دله تاسو یې ډیزاین ورکولی شئ لکه زه دله یو بلیک ډیزاین ورکوم خو دا ټیکس موږ سره ښکاري نه دا به وایټ وي ډیزاین وګوره ټیکس وایټ شو بل وګوره دې لپاره تاسو دې ځنه دې دا به شیپ ټول ته کنورټ کړئ شیپ ټول دا ریکټینګل به شیپ ټول ته کنورټ کړئ یس سر اوس وګوره دا داسې ډریګ کړئ دې ځای دا ډریګ کړه اټومیټیکلی ټول سایډس به ډریګ او دې نه بعد موو ټول کلیک کړئ وګوره اټومیټیکلی دا هغه سرکل فارم کړه تاسو به ایډرس همیشه په انداز راغلی بیا ډېر کسان داسې ایډرس لکه داسې سټایل کې مو کولی شي لکه وګوره زه دې ځای نه ای راخلم automatic so Landicotal Institute da of IT say there is a size lag zyada ma da se wagora da size ka selection or da size lag zyada ma de clear da bal delete any color ko la shi de او په دې ریکټینګل له یو کلر ورکړي نو هغه تاسو ورکولی شئ وګوره اینی کلر تاسو
क्लियर बिल्कुल چې کله دا کلیک کوي دې څنګه کنه نو دا به شیپ ټول ته کنورټ کړي شیپ ټول ته کنورټ شو کنه او دا لاک کاری لاک وګوره دا لاک به دې څنګه اپ او دې سایډ کې به موږ یو رینج ور په 80 وګوره دا یو سایډ یې صرف را باندې شو او دې بل سایډ کې به موږ یو رینج ور په 80 وګوره دا څه دا یو ډیزاین ورکړو हेलो वालेकुम अस्सलाम ನಾನು ಕ್ಲಾಸ್ ನಷ್ಟ no